الرحمن الرحيم. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. صدق الله العظيم. الله فرمي يا بني آدم اي أولاد بني اي أولاد آدم عليه الصلاة والسلام يا بني آدم اي دا آدم علیہ السلام اولاد اي دا آدم علیہ السلام بچو لا يفتننكم پا ازمائش کی دی اونہ غرزی تاسو لا يفتننكم پا سخت کی دی اونہ غرزی تاسو الشیطان و شیطان کمالک سرنگی اخرج راویست ابویکم ستاسو مور و پلار من الجنت یا جنتنا ینزیو ویست لعنهما دی دیدوانونا لباسهما دی اغ لباس لیوریهما دی دا پارچی اخی دیدوانوتا سوآتهما اگر شرم گاہوں نے دیدوانو انہو بے شک دا شیطان یراکم دے تاسو اینی انہو بے شک دا شیطان یراکم تاسو اینی ہوا دے وقبیلو ہوا دا داغ خاندان من حیث دا اغزین لا ترونہم چی تاسو بے ویننے تاسو بے ویننے دا شیطانان انہا بے شک منگا جالن شیاطین گرزولیم دی شیطانان اولیاء دوستان للذین دا اغی خلق دا پار لا یؤمنون چی دا اغی اعتماد نہیں پا اللہ باندی ایمان نروڑی پا اللہ باندی دین مخ کے آیت مبارکہ کی دا لباس حکم شروع چی اللہ جل شانو فرمائل چی شیطان پتاسو ڈنبیا ٹیک کرو چی ستاسو لباس تے نقصان رسولیو ستاسو دا مور و پلار چی دا غی کم جامو آغیتی لرکلا نتاسو لدنیا تا ڈنبیا سی صدر لگم لباس تر لگم پا دی لباس پانی تاسو پلزان پٹھوئی پا لباس کم سا خبر کڑیوا او دا میلیو چی لباس دا د دو سیزونی یو خدا و چه لباس مقصد د انسان حفاظت ته لباس مقصد د انسان حفاظت ته د انسان حفاظت دو سیزونه په انسان کې ډیر زیات هغه اهم دی او ډیر عزت والی دی یو د انسان جسم او یو د انسان روح انسان جسم بل د انسان روح د دواړو لپاره الله لباس را لېږلی جسم چې کوم لباس دی هغه کپړه ده کپڑا جامع دا او دا روح چکم لباس تا اغا تقوا دا دی آیتون مبارکو که دا اغید وو سیزون تذکر کی بیا اللہ جل شانو فرمائی دا تقوا دا تقوا دا لباس تا دا روح تا پارا دا زیاد اهم دے دا اغی لباس نکم چستاسو دا بدن لباس تا زکا دا اغی تقوا چستاسو لباس تا لباس تا استاسو دا روح دا اغی تعلق تا آخرت سر دے دا کم لباس تعلق چستاس دا جسم سر دے دا اغی تعلق دنیا سر دے او آخرت آغا چونکہ زمان مقصد دے دنیا خو ضرورت دے دنیا ضرورت دونا اہم نہیں سونا چی مقصد اہمی دے انسان دا پار نو اللہ جل شانون فرمائی و لباس التقوی ذالک خیر تقوی اغا لباس سر دے استاس دا پار دیر بہتر دے چستاس دا آخرت پی جوڑ دے خوال روح مضبوط کے دا اغی تا جامع وروا چاوی هر یو لباس که اگه دا جسم لباس ته که دا روح لباس ته نا اگه بیازان لپا دود و قسم ده وقتی جمعه پا منسکی منگو پا دی خبر اوکلا جمعه پا تقریق هر یو لباس که اگه دا جسم ده که دا روح ته پا سو قسم ده پا دود و قسم دا جسم یو لباس اگه ده چه صرف جسم پی پتی گی باس اگه لباس صرف دونه ده لکه دا نامن واله دا کندو پوری دا سڑی دا پارا او طول جسم دا زنانه دیتا لباس کفائی لباس ہوئی او دایو ضروری لباسی دی جسم دا پار سڑے چی کمیس پرتو گوا چی دا بس کفائی لباس دی دا پارا زنانا چی کمیس پرتو گوا چی دا داغی دا پارا کفائی لباس دی یا دا نارینی دا پارا صرف دونا چی نوم نوالا دا کنڈو پوری پی دے پٹی کم دا دا عورت دی دا دینا علاوہ اللہ جل شانہو یو بل لباس اگا پیدا کردی چی آگی تا دا زیب و زینت لباس ہوئی اغی باندی صرف د جسم پرده نرازی د جسم حفاظت پر نرازی بلکه انسان پاگی که خکل اخ کری نکم چی د زیب و زینت لباس تیر جسم د پارا چی دویم قسم ده د لباس نو اغا د انسان اغا سیزون دی چی د کمیس پرتوگ نه یا د لنگ نه علاوه سدی بس عورت چی پی پتی گی دا اغی نه علاوه چی کم لباس تیر چی انسان پر خکل اخ کری نکل لنگ والی چی اغا کفائی لباس تیر
نو بیا مطلب دا چې کمیس پرتوک دا ستاسو زیب او د زینت لباس او کنه داسې وي چې نه کمیس پرتوک دا کفایي لباس ته نو بیا د کمیس پرتوک نه علاوه چې کوم لباس ته راځي زیب او زینت خوله واسکټ او خوله کوټ او خوله ټوپه او خوله پټکی او قراقلی په سر کړی او کله جوبا اغوستي دا ټول سیزونه څه دي هر زیب او زینت سیزون کله خوله غړې اغوستي خوله جوراب خوله موزه خوله پیزار دا سری دا زیب و زینت دغه شان د زنانه د پاره زنانه د پاره کمیس پرتوک ضروری دی چې سر نخ پو پوری داغي عورت او لوپټه او سر صادر او سر ضروری دی دین علاوه چې سونه سیزونه ای داغي د پاره سری دا زیب و زینت سیزونه خیال هم دی اته است فطر او زنانه په ډیکوریشن من بحث نه کو صحیح ده الله جل شانو لباس هم سمجھاوي او داغي سر زیب و زینت او ډیکور انسان تا ډیکوریشن هم خي ځان وسنګ برابرې ټانګه بسنګ رنگ کې خپل بسنګ ښکاری دې زونه ته خیال کې الله جل شانو فرمای الله جل شانو دا خو اغه لباس او دوه قسمه یو کفایي لباس او یو د زیب زینت لباس خو د جسم نه پاره اوس رازو چې کم د روح ته پاره لباس اوس د پاره اغه تقوا وا اغه تقوا کغه ته وګوري د تقوا غ لباس هم په دوه قسمه دي پسو په دوه قسمه ډېر قسمونه دي خو موږ یې داسې تقسیمو چې آسان شي راته او مختلف تفاسیر یې کوو چې دوه تقوا دا لباس چې کوم د روح لباس ته دی څنګه دوه قسمونه جوړي نو یو تفسیر داسې کوو چې ګوره په تقوا کې دوه کارونه ضروري دي سو دوه یو ترک المنهیات الله چې تر څنه منع کړی شریعت منع کړی دی اوسیز نه هغه پرېښودل تقوا معنی اصل دغه ده تقوا معنی اصل وقایه وی تقوا وقایه نه ده وقایه ځان بچ کول او تاسو ته مې د ګناه نه ځان بچ کول د اصل تقوا ده نبی رسول الله فرمایي ولا ورع کلکف ځان بچ کول د ګناه نه ده اصل تقوا ده نو په تقوا کې دوه کارونه دي سو دوه یو ځان د هغې کارونو نه بچ کول چې الله جل شانو تا ته وایي چې دې نه منع شه او دویم فعل المامورات د کومو کارونو حکم چې کړی کول اول به ته ځان د ګناه نه ساتې بیا به نیک کارونه کې اول بزان د ګناه نه ساتي بیا باندې کارونه کې البا کار کی تاسو لپاره مثال لرکم د دې مثال څنګه دی د دې مثال دسی دی یو سړی دی هغه یو میاشت شوې د کپړې نه دی بدلې کړي او سخ خیرن دی ایک نمبر کپړو یې دویمې کپړې نیولې د خیری کپړې د خیری جامې نیولې ده داسې او یو سړی وایي چې ورشه وته ووایي چې ولام به کپړې بدلې کړم یوه او بل سړی وته وایي چې نه لام به ما او داسې کار وکړه بس په دغې کپړو باندې سپریم را ولګوه بس ټیک ده کم یو سړی ټیک وایي دا کم چې وته وایي چې ولام به ولام به دا صحیح وایي دې باندې مخکې خلک غوسه کېده ولام به کم چې وته وایي ولام به دا سړی صحیح وایي که سپری دې لګولي که نه دي لګولي او دینه اهمه خبره مخکې څه ده هغه ده چې انسان ځان د دغې خیرو نه پاک خیال هم دی نو دغه دی هغه ترک المنهیات ناروا پرې خودل دا اهمه خبره ده که فعل المامورات لا راغلی که نه نو اول به همیشه صفایي راولی د هغې نه پس پس راولی هغې ته به د زیب و زینت کپړې ورچي هر یو سیس موږ به د خپل استاد محترم نه تپوس کوو درود شریف سه حیثیت ته د استغفار سه حیثیت نو موږ ته به اول استغفار وای بیا درود شریف وای درود شریف مثال دا وای د پرفیوم او د عطرو ده وسه ده پرفیوم د عطرو د سپری هغه مثال ده او هر چی استغفار ده سه استغفار دې مثال د صابون او د اوبو ده نو په صابون او په اوبو باندې اول چې ستا خیری ختم شي نو بیا ته پرفیوم لگا ورسته درود شریف وای اول استغفار کوه بیا څه کوه پرفیوم لگا سړی رحم د مخ کې والد محترم رحمت الله علیه هغه ما خوب کې ولیدو نو ماته یاره ته یو کار کوه ته چې کله زما قبر ل راځي یا ماته دعا کوې مخکې ته استغفار وایه څه وایه استغفار وایه د دې دپاره چې ته زما خوا له راځي یا ماته دعا کوې الله ته مخامخ کېږي اصل کې که نه د هغه نه غواړي که نه نو کم از کم داسې د الله مخې له راځي چې پاک خوی که نه نو استغفار مخکې کوه وروسته بیا څه کوه دعاګانې واړه عبادت وروسته کول څه کوه استغفار کوه انسان لپاره یو منډ لخپل جبد استغفار نه لری کای نه ګوره دا
ډېر قیمتي سیس دی خان خبر مې دا کول چې د تقوا چې کوم د روح لباس ته به سو قسمه ده په دوا اول بته ترک المنهیات الله باندې کړي د کوم سیس نه غو پری دی دوی مو فیر المامورات بیا به خکارونه کې حالکه موږ الټا چلیو څه چلیو الټا اے دسې کار کو کنه چې منظم کو او دسم کو بلکې ډېر امیران صاحبان د نامه پورې ګرم پریخي خیال دی کپڑو تنی ته چو ګورین دو مسلمانی کی پی دا سیدا او کدا ارامی توب نه خبر شو توبه بو واسي دا سی په مون کډر خلک ډیر نزدې نزدې خلک اغي دا سی کوي او دا ډیر غلط کار دی دا ډیر غلط نه اول ته دا اند ګنا نه پاک کدا ست اصل تقوا دا اغي نه پس ک طبیعت تهجد کې کنه کې تهجد نه ضروری نه دی ذکر اسکار کې دا نه ضروری نه دی خیال میں درود شریف وے کنا ودا دون ضروری نہیں اول بزان سکے تے گناہ نہ پاک کے بس اللہ جل شانو دا خو خدا تے گناہ نہ کے دا اللہ نا فرمانی نہ کے بس دا اللہ خو خدا بیا دا نور روستنے خبری تے برازی خ خ کارو نہ بک مونگا شی الٹا دے چ گرے نہیں یا گرے لگا وڑی دا پسی مون نہ کی اتے چ سکے اگے کی گیا اگے چ سکے نہ نام نہ خ کتے گرا رسید لیدا او که هیستری دل چاو کتا توبه به وباسی اگر کارونه تکه چا غی اندوانم نکي اگر کارونه تکه چا غی يهوديان او عيسيانم نکي او سوي بس دي ته پري وزي وي دا امام صاحب دا وي او دا پلان کی ګيره داسې دا پلان کی بريد داسې دي او سنت طریقه بده کې صدا نا مستحب طریقه بده کې صدا ځان د ګناه نه بچ کا بیا رازه فرایض ته بیا به راځي واجبات او د خوري څه ورکا او د لوري څه دی ورکا او پردي حقوق مو واخا او جب لګ صحیح استعمال او سړیتوب خاون شه دا غي نه پس راځو تاجدي کو وګدي وګدي ګيري پرې دا او بیا دا تاسو کو چې پټکي په خي طرف ته کوم که بغس طرف ته کوم بیا دا وای چې کپڑے سونه وګدي جوړ کوم مسنون طریقه سره د نبی رسول الله لباس څنګه درستنه خبرې دي او دغه چې کوم ضروري سونه دي دغه خبره مې دا کوله چې تقوا دیکھ دغه دو خبر دی غلط کارونه بپری دی او بیا بسم کارونه کی نو سو قسم شو دوا نو دا اڑون بی غلط کارونه پری خودل دا د روح ته پاره کفایي لباس شو ضروری لباس شو غلط کارونه پری خودل او بیا خ کارونه کول دا ولا غدویم د زیب و زینت څه شه دی لباس ته د روح ته پاره یوا یا دویم تفسیر بدا شو گو چې د انسان عبادت د انسان ایمان دی د انسان عقیده ده د انسان سره فرایض دي د انسان واجبات دي دا هغه ضروري لباس دی د روح لپاره او دا هغه روح لپاره بیا چې کوم د انسان اخلاقیات دي دا ولا زیب و زینت دی دا ولا ښایست دی د څه لپاره د روح لپاره خیال هم دی نو او درېمه خبره عبادات ته انسان معاملات ته انسان دا به موږ څه ووایو چې دا هغه ضروري سیس دی د روح لپاره او بیا چې روح پسه ښکلی کېږي هغه اخلاقیات دي د انسان کلي اخلاق خیال هم نه خبر دا سیم ویلې شي او ډېر تفاصیر دغه باندې به اکتفا وکړه نه الله جل شانو مخکې آیتونو مبارکو کې دغه ذکر کړی یا بنی آدم اے بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا ما تاسو ته لباس نازل کړی دی یواری سوآتکم چې هغه ړومبی مقصد د لباس یواری سوآتکم چې ستاسو شرمګاهونه پټئ یواری سوآتکم چې ستاسو شرمګاهونه پټئ یواری پټئ سوآتکم ستاسو د شرم هغه ځایونه نو داغ لباس چې کوم کفایي لباس او وریشن الله فرمایي ستاسو دپاره مې بڼې نازلې کړي څه بڼې لکه څنګه چې په یو مارغه باندې بڼې نو ښکلی ښکاري داغ زیب و زینت ته اشاره ده انسان چې زیب و زینت والا لباس په مې اختیار ہے نو وریشن او ستاسو دپاره مې بڼې نازلې کړي او الله جل شانو دا بڼه دا زیب و زینت ته وي او ډېر خلک دا بڼه زیب و زینت ته پاره استعمالوي وختي ما مثال درکو تاسو له چې چترال خلکو ګوره پکول کې بڼولې لګولي دا سړی ښکلی ښکاري په دې تا وسته وګوره د هغه بڼې سونه خوند کوي بانګیانو ته وګوره قسم قسم طوطیانو ته وګوره مرغانو ته مرغو ته وګوره دا الله جل شانو نو وریشن ځکه ذکر کوي ښه لباس التقوا ذلک خیر دغه هغه مقصدي سیس دی لباس التقوا ذلک خیر دغه لباس د تقوا چې دی د ټولو نه بهتر سیس ستاسو دپاره دغه دی ځان د ګناه نه وساتئ بس ذلک خیر ذلک او د لباس د تقوا دلته نږدې ذکر شو ذلک د لرې دپاره اشاره راځي الله جل شانو فرمایي د دې تقوا ډېر عظمت ته دا ډېر یو لوی سیس دی دې ته اشاره ده ځکه ذلك ذکر کوي ښه مخکې هم درته ویلو په ذلك الکتاب لا ریب فیه ذلك خیر یا ستاسو دپاره ډېر زیات بهتر دی ذلك من آیات الله دا د الله جل شانو د قدرت نښې دي لعلهم یذکرون دې دپاره چې دا خلک نصیحت قبول کړي یو بله خبره هغه ډېر زیات ضروري ده ورپسې آیت بیا پاتې نشي چرته هغه اهمه خبره ده
شریعت یو سو اصول و ذکری دی د لباس لپاره څه د لپاره د جامو د لپاره یو سو اصول دی کم چې ظاهری لباس دی باطنی لباس کې خبره نه کوي چې تقوا دای کې خبره شریعت یو سو اصول و ذکری دی د لباس لپاره لباس هغه بستا دسی چې سړی به د ښځې په شان نه وي او د ښځې به د سړی په شان نه یو دویم اصول قاعده د شریعت دا ده چې هغه به د بې حیا لباس نه وي څه د بې حیا او دریمه خبره دا ده چې هغه به صرف د غیر مسلم خلکو شعار او نښه او علامت نه وي چې دې دریو واڼو لباسونو نه علاوه ته هر لباس استعمالولی شي هېڅ نقصان پکې نشته جایز دی نه رسئ په دې باندې دوه څیزونه قرآن مجید دا وایي چې په هغې کې څوک دا نشي ویلی چې دا څیز حرام دی یا دا څیز ناروا دی دوه څیزونه دای څو پورې چې ورسره دلیل نه وي موجود د قرآن او د حدیث څو څیزونه دوه یو د انسان لباس دی یو د انسان خوراک دی او سورة اعراف کې وروسته راشي الله جل شانو فرمای قل من حرم زینة الله التي اخرج لعباده والطيبات من الرزق سوک ډیر غټ ظالم دی الله جل شانو فرمای غلط کارونه سوک کوي غلط کارونه سدي الله جل شانو تاسو له رزق تر کړه هغه ته ولي حرام وي الله تاسو له زیب زینت لباس تر کړه هغه ته ولي حرام ځان نه بس خبرې کوي دا شی حرام دی دا شی حرام دی دا شی پینټ شټ حرام دی ولي حرام دی چل غیر مسلمانو زیات خو پینټ شټ سوک چي مسلمانانو چي کده نه ده دنیا هم کتلې ده تاسو لاړ شئ تاسو ته پته ولګي دنیا کې مسلمانان پینټ شټ سیوا چي د کافرونو تاسو ته پته شته دا هغې چې کوم شعار دی هغه به نه استعمالوي د پوپ په شان لباس په نه استعمالوي د ګروګانو په شان لباس په نه استعمالوي د پنډتانو په شان لباس په نه استعمالوي دا غلط کارونه منه د بې حیا لباس په نه استعمالوي چې داسې پینټ شټ یې دونه تنګ چې ستا مونځ خو به پکې وشي شاته را پیسوک ولاړ وي او غره ته بیا دې ډاکخانې ډاکخانې ته دلته ګورو نو داسې لباس په نه استعمالوي خیال هم دی خبر او داسې لباس په نه ایټامیانو په شان چې د ښځو په شان دي نن سبا چمکدار چمکدار بالکل زنانه ماډل زنانه سټایل داسې لباس په نه یې نه به ځان ساتي مشابهت ته ښځو سره نه دغه څه اصول دی لباس لپاره بیا مخکې هم پرې خبره شي وروسته دا آیت را روان دی په هغې کې به ښه تفصیلي بیا وایو انشاءالله بیا الله جل شانو فرمایي ګوره یا بني آدم اې د آدم علیه الصلاة والسلام اولاد لا یفتننکم الشیطان کما اخرج ابویکم من الجنه څنګه چې ستاسو مور او پلار هغه د جنت نه رئیستی دی شیطان دغه شان دا شیطان ګوره تاسو دوکنه کې چرته ځان ته ساتي ښځه که ستاسو مور او پلار رئیستی نو تاسو سره یارانه مه کوئ ښه ینزع عنهما لباسهما ستاسو د مور او پلار نه دی لباس لر لیرهما سوآتهما دې لپاره چې دی خپل یو بل ویني انه یراکم هو وقبیل من حیث لا ترونهم شیطان د دې ذهن راځي تاسو ویني او تاسو نه ویني د راضی او د چې کومې لخکرې دي هغه راضي او د اولاد راضي انا جعلنا الشیاطین اولیاء للذین لا یؤمنون ما شیطانان د هغې خلکو مرګري ګرځوم الله فرمایي چې هغې د الله سره هېڅ تعلق نه وي په الله ایمانی مطلب دا دی چې د سرکشه پیریانو سره تعلق ساتل دا حرام دي او د هغه خلک کوي چې د الله جل شانو سره هېڅ تعلق نه